سلامونه خوګو ستړي مشه ای جاوید شاه درمان ما دا وخت مردان کې ما او راځي تاسو میریلند ته بوزم او تاسو ته دا یاد وي کوم سوسایټو ته چې تاسو بوزم نو ناغي ویزټ ما مخ کې نکړی وی داغي هر څه کلیر وی نو زه که تاسو ته منشن کوم او تاسو ته پته ده دا سوسایټي نو سی کلیر ده د میریلند لوکیشن چې کوم ده رینګ روډ د پاسه ده د بشالینا او د پارهوتی د بازار نه په 15 منټه په فاصله باندې ده دلته موږ تاسو ته په ډاون پیمنٹ باندې قبضم درکو سلورو کالو آسان قسطونه دي او په پورا پیمنٹ باندې بیا موږ تاسو ته انتقال هم درکو او موږ سره د ژوند د تیرولو بنیادی سہولیات چې دي موږ سره موجود دي مثلا جماعت حجره سکول هسپتال د لوبو ځای فیملی پارک مارکیټونه بجلی ګیس مقبره داسې بلا نور ډیر سیزونه